جلاکیانو دغه میوه هم راوړی ده کنه میلمانه هم ډیر زیات راغوښتي دي نو زه هم مخکې له دې چې خبرونه شروع شي او میلمانه راسي زه هم د میوه دانۍ جوړې کړې لږ څه منظمې کړې میوه پکې واچوي سي دغه سي ما ته هم بد فرشته جان چې زه هم درسره کومک شوم لږ زه زر خلاص شي ولږ دې خطا کړه ګوره نه خود دې ماته پرېښوده څه د خپله واچول نه خود دې ماته دې نه خود دې دې دا پکې واچوم او دغه سپین کاجو زما ډیر زیات خوښيږي او د خاطرات څه چې یاره میوه خوښيږي سمه سمه میوه ځان ته خسته لکه فرشته چې بادام خسته وزه ما نه خود خوښيږي نه خو هغه ده که نه د کور ښځه د دونه خو بېزده نو واده یې کړی د اولادونو مور ده اوس خو څوک څه ډېر کار وکړي په کور کښې که نه مونږ جلکیانې که تاسو خراب جوړ کړو ټول ټوله ورځ وظیفه کښې تېرېږي نو چېرته دونه کار کوو چې مونږ اوس میوه او پخلی مخلی کښې مقصد ډېر ښایسته ښایسته شیان په دلته شته مونږ سره نو بنګړي نکریزي او ځینو شیان نور جلکیانو زه سوچ کوم برنامه شروع شوې ده مونږ باید سلام علیکم کوو زمونږ پام نه ده نو لیدونکو السلام علیکم وخت هم په خیر خدای وکړي ټول به روغ جوړ خوشحاله سوکالی او د کوچني اختر مبارکي د زړه له تله ډېره ډېره درته وایم خدای دې وکړي چې دا اختر زموږ لپاره ستاسو دپاره د ټولو افغانانو دپاره د خوشحالۍ د نیکمرغۍ او د ورورۍ ول د ورورۍ اختر واوسېږي مونږ یو ځل بیا د رکسانه خپرونه د اختر په پاره ځانګړې نیولې ده په خپرونه کښې راسره ډېر ښه میلمانه دي زه ډاډه یم د ډالۍ ګانو نه د خبرونه تاسو ضرور خوند اخلئ او همداسې د میلمنو سربېره ډېر جالبه ګیمونه دي مونږ سره چې دوی سره به یې خامخا لوبو سیټ کښې ما سره زما ډېرې قدرمنې درنې او نوې تازه همکارانې ناستې دي تاسو به له دوی سره معرفي سئ او خپرونې نه به هم د دوی په شمول زړه نه یم تاسو ډېر ډېر خوند واخلئ د دې هر څه سربېره مونږ تاسو سیټ وګورئ نکریزي هم راوړي دي بنګړي هم راوړي دي او همداسې میوه خو یو لازمي شی ده چې باید په اختر کښې واوسي د میلمنو دپاره طبیعي خبره ده نو د همدې دپاره مونږ د خپلو میلمنو د لا قدر په خاطر د لا عزت په خاطر ځکه پښتانه یو که نه پښتانه په حجره کښې چې میوه نه وي بیا هېڅ خوند نه کوي بیا بخصوص هغه هم د اختر په شپو ورځو کښې وار وار کوم خپلې ګرانې درنې همکارې ته فوزیه جانې ته فوزیه جانې ستړې مستې اختر دې ډېر مبارک ښایسته جامې دې مبارک ډېره زیاته مننه فرشتې جانې ستا دې هم اختر مبارکي ښایسته جامې دې مبارکي نو ټول همکارانو ته هم د اختر مبارکي وایم چې سټوډیو کښې راسره دي نو ستاسو په اجازه به زه اول ګرانو لیدونکو ته د اختر مبارکي وړاندې کړم په شروع کښې به البته پیل کړمه د یو څلور بیتونه مورجانې پورته کړه نن بیا لاسونه مورجانې پورته کړه نن بیا لاسونه د اختر ورځ ده د دعا لاسونه ټول خپه زړونو ته خندا وغواړه ټول خپه زړونو ته خندا وغواړه هغه د سولې ژوندون بیا وغواړه سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ ګرانو لیدونکو اختر مو مبارک شه هیله لرم چې ټول به روغ جوړ وی او طاعت او عبادت مو د خدای پاک په درګاه کې قبول وګرځه هیله منده یم چې ښه روژه مو تېره کړې اوسي او د اختر ښې ورځې مو پیل کړي اوسي په خپرونه کې البته زه یوازې نه یم څنګه مو چې مخکې هم وویلې ګرانې همکارانې راسره هم دي او زه به د دغه دریچې نه خپل مورجان او پلارجان ته خویندو ورونو ته د هم د کوچني اختر مبارکي وایم او د دې تر څنګ ټولو هغه خویندو او مسافرو ورونو ته چې د هېواد نه بهر دي هغوی ته هم یو خاص د اختر مبارکي وړاندې کوم هیله لرم سیماجان اختر دی مبارک مونږ روزې دی قبول ډېره مننه تام اختر مبارک د فوزیه جانې د ښایسته جانې نو اول به زه یو شعر ووایم وایي خپل هېوادوالو ته د مینې ډک سوکالۍ غواړم سوله ورته غواړم اختر مو نیکمرغه غواړم بیا به د زرلخت په ارمان باندې سوګند کوم ښکلې ماښامونه سهارونه زرې زرې غواړم السلام علیکم ګرانو لیدونکو خدای وکړي چې روغ جوړ اوسئ اختر مو مبارک شه خدای وکړي چې اختر مو خپل کورنۍ سره په ښه توګه سره په ښه توګه سره آغاز کړی وي نو خدای وکړي چې دا اختر مو ښایسته اختر وي نو زه خپل همکارانو ته هم اختر مبارکي ورکوم ښایسته جانې تاسو ته هم اختر مبارک او کالي مو هم د ټولو مبارک شه خیر اوسې سیما جانې ستا دې هم اختر مبارک وي فوزیه جانې فرشته جانې اختر دې مبارک شه نوي جامې نوي کالي نه مخدا څومره ښایسته شوې
فوزیا جان اسمره خایسته شوی ام درنګ سیما جان روزه تیر شوی روزه کې بم دسه سپیر سپینه مو نه کم کړی دی کنه یو څه وزن نه کم کړی دی وزن نه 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 خدا خو ته خو هیڅ کم وزن نه دی کم سره ما وکړه چې کم شو را کې چې لیدونکو سره اختر مبارک وکم السلام علیکم لیدونکو اختر مو مبارک شه هیله مند يم چې ټول به روغ او جوړ اوسئ او د اختر ښې ورځې او شپې ولرئ لیدونکو ما غوښتل چې یو په یو خی ټپه باندې البته د انجونو ټپه ده نو زه په هغه باندې مې پیل کړی و خو همکارانو سره په هغه کې مصروفه شوم خبرو کې وایي اختر د انجونو مبارک شه فرشته جانې اختر د انجونو مبارک شه زانی د بل وطن مرغان دي لاړ بشینه خدای دې وکړي چې ښه اختر ولري ډېر زیات امین خدای دې وکړي چې مونږ او تاسو ټول نه تنها د اختر د درې ورځې ته کومې دي ټول عمر په مونږ باندې په خوشحالۍ تیر شي مونږ تاسو افغانان باندې ستمن افغانان خلاص نو زه ولي دې کنه طبعا جنجالونه تیر سونو خدای دې د اختر نه بعد زموږ تاسو ځوان څنګه چې مونږ او تاسو یې هیله تمه لرو ما غشان کې ټیکي تاسو ټول لنډې ویلې او زه پاتې مې لنډې تکرار دا کنه او سیالي شریکي دا فرشته جان لنډې چې څومره تکرار وي هغه ویلې خوند لري هغه اورېدل څومره خوند لري بالکل ځکه له احساس نه ډکې دي کنه نو زه غواړم خو لیدونکو ته یو ډالۍ ووایم لنډې وای اختر دستا سره خایيږي اختر دستا سره خایيږي چې لاس او پخې دي به نه اور لګوینه نو مونږ نکریزي ندی لګولې هنم نه دکړې پدې پرم نه دکړې مونږ خپل دلته نکریزي راوړې دي سه یو بل ته نکریزي کوو د خبرونو په جریان کې او ان شاء الله مونږ بنگړي هم راوړې دي مفرد ما خو ځدنه دي نکریزي خو زه خو د زبتا ته وکم ماته به سیما ولګي صحیح ده دام سم خبره ده نکریزي خو د انجنکیانو دي اصلا خو مونږه غواړو چې همدلته خیر د نکروزې به ولګو که دلته ونه شو وروسته له خبرونه فرشته جانه به ماته نکروزې کېدي ځکه چې زما خو کم وخت د واده م کېږي نو باید زما لاسونه په نکروزو باندې وای حتمان خی واده دې هم مبارک شه ژوندي اوسه کور دې ودان شیرني مقصد را نه وړه شیرني د واده شیرني دا به بیا وروسته وخورو هلته مڼې یخې دي مالټې یخې دي دا نام خدا بنګړي م شته بنګړي واچوه دا ما له خوا نه تا ته ډالۍ اختر مبارکی په ډالۍ کې دوی سابوي شایسته جان څنګه ده چې دغه اختر کې مونږ ته اخترای راکې زه تاسو ته اختر درکوم خو خیر څه فرق اول مونږ غږ وکړ څوک چې غږ وکړي نام خدا تاسو ټول نه مش غږ خیر نه اختر دې تاسو ګوړه باید ما اوسې ماته راکې پدې تاسو ګوړ ودونه کړي بعد ودونه چې لکه تاسو باندې پیسې دار کېږي کنه نه کاو دوی خو ما خو نه وای واده ما شم تاسو ته بشپړ پوزیا جان دې اول ما ته اختر راکې زه به تاسو دوه ورته خاصې ان شاء الله چې خبرونه ورسته ټول ته اختر ورکو خدای دې وکړي داسې نه چې خبرونه خلاص شي لار شي کوړه نه داسې خونه کې چې پریدوم نه داسې نو خیر سره دې دوه نه بزوته اختر په دغه مراسم کې کنه چې نکریزی دی بنګړی دی سخت په شخصا فرشته جان کوم دور ډیر زیات خوښیږي مثلا او زه رښتیا خبرو کوم صحیح ما ته ټول فیشن ډیر زیات خرمانه لګیږي خو نه کوي هغه د جلکیانو نه فیشن هر شي خو په اختر اختر کې به خصوص بیا یو د سې د افغاني جامو غسل ما ته ډیر زیات خوند راکوي وای کوم او یو بل داسې بنګړی او نکریزی یعنی یو درنه پات هندی یعنی زړه د چنون ټول باید استفاده کړي په ځان مخکې استفاده نه کوم یخي ګنا مخکې خبرونه نه مې فرشته جان سره خبرې کولې مال شي د ډیر خوخيږي وای زما د خصوصا چې د انجونو د پاره ماټیکا دا ګوت مې بنګړي دې چې بد نارضي هیڅ شي شي بد نارضي وای دومره مې خوخيږي مال دا ما خو لیت نه ګوت مې چولې چې من دې چولې نو خدای دا بنګړي مشته نو خیر سره خلاص ما سوچ نه کوم کنه دومره جدي مال خدای خبر په برنامه کې بنګړی ووسی و نه ووسی کې بیا دې دل پر ځلړم د اختر لپاره می خاص بنګړی واخیستل ما شاء الله مسم سره خاصه بنګړی اخیستې دي سترګې دې خاصه مبارک سالو نفر یو یو دنه به په موږ هم تقسیم کې خاصه لري اتمان ولې نه دا بنګړی خو دې تاسو سره نه صدقې او خیر سم نه تاسو ما ته ایز غوړم شایستې نه پښتنو کوم زی د اختر په تړه باندې شایستې چا تختره ورکې چا نه خپل پختر کې تر اوسه خو می هیڅ نه هیڅ تختره نه دا ورکړای خو پلارجان می را تختره راکې او ورونه نه می اختره اخیستې مورجان نه می اختره اخیستې ماماګان مې دي ترونه مې دي دوی را تختارې راکړې څه خبر خوان دوی په جیم ګوتې نه وي خو څه خبر تر اوسه پورې اختر نه درغله ان شاء الله چې اختر خدا د مال لمړی اختر دی نو وکړه نه درکړې تر اوسه ان شاء الله تینه اخلم او ګوري مې نو زه به ورته چې اختر دې جیب کې کېده ان شاء الله چې راغله اختر دې نه او چې دی یادې ونی وې آفرین دا ډیر خدای مفصل زه مې یادوري باید ورته وسی کنه فرشته جان څنګه تا تر اوسه چانه په زور اختر اخیسته پرځه خو هیڅ کوم چاته نه ورکی مجبور مزدور ته نه خو نه مور می اولار می معمولا په خپل خوا خه موږ ته اختر را کوي مخکې لري زه غړوې ما ټوګه وکړه زه په هیڅ کلم چاته نه ما ته اختر را کوي کنه خو برنامه کې موږ ته خپل ورکی کنه چې ټوکی کو نه و
نو اول لاتي انا مور او بلار مي معمولا دغه کوي اختراي ورکي اختراي را کوي او بغیر دغه مثلا د ماماغان ترونه مي سي دي دوی یو نیم کله مي روانه کیږي دا فرشته جانې خبره مې د مو اخیسته د کشران ته مشران اختراي ورکي او کشران پی ډیر خوشاليږي نو نفر چې کله د سي مغټ کیږي مشرکيږي بیا ازان د فار یو حیا کی کنه چې څنګه زو سو وړم ته اختراي را کوي ځکه دا ماشومتوب ډیر یو خوګه دورې کنه شایسته جانه تاسو تروسه پورې هغه اختراع خسته ده چې مثلا کورونو ته کله چې ماشومان وای کورونو ته تلی مثلا په پلاستیکونو کې درته نه خوت یا مثلا جوش کړي اگې پیسې چولې هغه اختراع تاسو انجن نه کوم چې تروسه خسته ده تروسه یا واري در کو خو وبخې ډیر ته وای د وقفې وخت نه اتمن به جواب در کو سوال د مقصد از مکنه پاتې کیږي یو لړ نشان د مال ورو روس له دمینه د فوز جانه ست سوال ته ومچو پر کوم دا سی وګورئ چې په خبرونه کې اېبل مر سره ستاده څوک ده تاسو وګورئ چې مقدر مال مې څوک ده تاسو د پاره اتره وړي دی هم داسې د فوزي په ځواب کې مونږ څه وایو اوس مې ولر نشان دمه مخ دې قمر شغلې دې لمرکا په چا اختر کا څوک د غم سودا کوینه بیا هم قدر مونږ لیدونکو وخت مو په خیر یو ځنګړی سلام خپل مسافر ورونو ته چې په هیواد نه بهر میش دي او یو ځنګړی سلام هغه لیدونکو ته چې اوس مهال زمونږ خبرونه ګوري خدای دې وکړي چې خوشاله اختر ولري په خبرونه کې را سره اغلی قدر مونږ شبانه نوری ده چې دا هم شاعره ده او هم ډیپلوماتوره ده چې په ټوله کې به د ده په شاعرۍ باندې خبرې کوو او د اختر ورځ به ور باندې خبرې کوو سلام فرش شبانه جانې ښه یې سعد ښه ده ډېره مننه ستاسو د هم اختر مبارک وي ژوندې هیله ده چې روژه مو پخیر تېر مننه خیر اوسې سیما جانې فرشته جان البته معنی نمونه نه غلطېږي شبانه جانه اختر ورځ د روژه هم تېره شوې ده نو خامخا یو څه تاثیرات یې تروسه پاتې دي شبانه جان سره نه څه پوښتنه نه لري اول خو اختر مبارک شه شبانه جانې خدای چې اختر دې ښه تېره کړې وي نو څو کاله کېږي چې شاعري کوې تاسو دوه درې کاله کېږي زه شعر نه لیکم خو شعر وایم خاصر له څنګه علاقه دې پیدا شوه ورسره علاقه مې داسې پیدا شوله چې کله مې یو دانه شعر ویلی و نو هغه شعر خلکو ډېر خوښ کړلو نو بعد له هغې مې فکر وکړ چې زه باید شعر څو کلنۍ کې څو کلنۍ کې دې لکه اولین شعر څه دی د کومه که څو کلنۍ کې څو کلن وې اوولس اوولس یا شپاړس و ښه ډېر کم عمر کې ښه اوس یې څو د عمر خبره دې نه ده اورېدلې د نجونو نه څه دین عمر څو پوښتنه نه کوي خو خیر ښه راځئ یو شعر به درنه واورو خیر ووایم اتلس کلنۍ اتلس موږ اتلس نه نجیک ځو نه ټیټ ځو نه نجیک ځو ښه اوس به تاسو نه یو شعر واورو دواړه وخت مهرباني وای خوب مې ولید چې زمانه تښتېدې خوب مې ولید چې زمانه تښتېدې بلاګانې د انسانه تښتېدې ساقي پوه شومه جامونه دې نسکور کړه ساقی پوښوم جامونه د نسکور کړه ساقی پوښوم د ګنانه تختیدې منیر جانا د ناویلاندې د شپښوا منیر جانا د ناویلاندې د شپښوا منیر جانا د باران تختیدې منیر جانا د باران تختیدې ماشاالله خدای شبانه جانې خیسته خیسته اواز خیسته دکلما ان شاء الله خپل پکارونو کې تل بریالي او سی کامیاب اوسې شبانه جانې اختر ورځ دی نو دا په کوچنیواله کې د سیل مخکې فرشته جانې هم یادونه وکړه چې په خوا به خلکو په پلاستیک کې دغه ماشومانو ته جوش کړي اگې ورکړي یا به وچه میوه ورکړي یو مقدار ډېرې کمې پیسې ماشومان خو ډېرې پیسو باندې مه بلدوئ ډېرې کمې پیسې نو تاسې اخترۍ تروسه ترلاسه کړی ده زه چې وړم که نه مو په ژوند کې مې یو اختر کلي کې تېر کړی دی نو په هغه اختر کې ما خلګانې وړې وي د خو سره یو ځل تللی وم په کلي کې مې اختری ټول کړی په پلاستیک کې ها نو د هغه اختری چې ته ماشومتوب کې کلي ته تللی وې اختری د هلته اخیستی د اختر د هلته تېر کړی د ښار د اخترونو تر منځ څه فرق دې لیدلی ده چې بیا د یو اختر هلته تېر کړی یو اختر دلته تېر کړی د هغه کلي تر منځ او د ښار تر منځ څه فرق ده اختر هغه وخت خو ډېره وړه وم نو طبعا چې د ماشومانو اختر ډېر خوښېږي بلکل نو نه فکر نه کړم او نه توپیر تشخیص کولای شم چې کوم یو بالکل نو ما چې لیدلی دي د سیلی کلی اخترونه مې لیدلی دي ګرچې مونږ کلی کې ژوندم نه ده کړی خو هغه یو تصویري بڼه باندې مې چې لیدلی ماشومان اکثرا ټول راغونډېږي د ویالو په غاړه پټیو څنګه هغوی ټال اچوي
تال کی زنگی انجونی یعنی واقعا داغز راشه درشه اوی که رسوم را دیره ده چه مشران کور کی او کشران داغ اختر مبارکی ترازی او یا هم دا وړو ټول د کوسي دا کومه کوسه کې دا وړو وسیږي دوی ټول ورزي یو کور ته بیا هم د پنوبات نو هم دا کورو باندې سرخیږي اختر را ټولې وچا میوه که تازه میوه یي ماشومان تر کې یعنی واقعا اختر په کلو کې ډیر خوندور ده خار کې خو تلیفونونو باندې اختر مبارکي ورکې دومره نه ورزي خلک کورونو ته نو د کلي دغه خواله دی چې هلته ټول مخامخ اختر مبارکی کې نو هغه ډیر خوندور دی څه دا توپیر په دې نه دا احساس کړی چې او وخت رښتیا هم ته وړی دا فکر دونه نه رسیږي نو کالی دې هم ډیر ښایسته دي لیدونکو ته د اختر مبارکی هم وکړله اوس موږ ته دا میوه آماده کولی شي چې ته موږ ته کیله او هغه راواخلي موږ ته آماده وکړي تازه میوه ته غلط کار کوي د دې په ځای چې ته ماته میوه تیاره کړې زه مېلمنه یم ته په ما باندې میوه تیاروې موږ خو یو نوی بڼه خپله خپرونې ته ورکوو ځکه چې موږ مېلمه باندې دلته کار کوو ښه شبانه جان په اول یو سوال وکړم هسې شبانه جان دا راته وویې سې کله یعنې اختر راځي ته زیاته چاته په لکه په تمه اوسېږي خوشحالېږي ورته سترګې په لار اوسېږي سې دغه نفر راسي لکه اختر کې اختر کې داسې خاص چاته خو په تمه نه وم خو پروسه کال مې کاکا ته په تمه وم ځکه په اختر کې راتلو نو سخت کال هم ټولو دوستانو ته په تمه یم څه امادګي دې نیولې اختر ته امادګي نیولې نو کالي مو کړي که څه هم پکارای مو کړي دي نو خپل سو کالي نه دي ټکولي دي سمره دي منځلي دي بالکل دا یو هغه پښتنه ده چې واقعا دا د اختر ورځ چې رانیز دي شي په کورونو کې یو رقم بیروباره کې قالی مینځه توشه کې ټکوه یو حالی نام خدا چې واقعا هغه د اختر خوشحالي ده سیګورې په هر دیوال باندې چې ورته پوخونه پراتی توشه کې پراتی موږ افغانانو مالس توشه کې ټکولې دي بالغ ته توشه کې دي ټکولې لاس خپه دي دا روژه مو سمره بستر شوی والله ستړي خوشم زه ډنګره مې ممکنه زه ستړي کېږم او نه بالکل ډنګر کسان خو ډیر زر ستړي کېږي روژه بدن په سختۍ نیولې نو وخت کم دی یو ډکلما په وړه شانتي در نو واورو بیا بزو یو دمې ته سما ته سترګو کې څه هم درته چې زه د دوش ایرونه هم د کلرم خو بیا هم یو بل بدلته فقط و بیتونه درته مهرباني وای د یو سړی نه می سړای جوړ کړای د یو سړی نه می سړای جوړ کړای هغه سړای راته سړای نه وای زه اوس رښتیا خبرې نه کوم نو اوس راته هیڅوک لیوانه نه وای ډیره زیاته مننه شبانه جانې چې خپرونې ته راغلې انشاءالله خوشحاله اختر ولرې ډیره مننه ستاسو نه هم مننه کور مو ودان ژوندي اوسې سیما جانې اوس هم د وقفې یادونه دې وکړه نو تاوان وقفه به یې کړم لیدونکو به ډېر نه په تمه کوو نو انشاءالله نورې برخې هم شته یوه لنډه شانتي دمه لرو بیرته راګرځو خپرونه ته په اختر کې بیا خیالي نکریزی راوړه لاړ شه ننګرهار ته بوډیالي نکریزی راوړه بیا دواړه لاسونه د بنګلو نه ډکه او مزه ځمه ګل میلو ته ګلالي نکریزی راوړه یو ور بیا ستړي مسې د خبرونې دی برخې ته لیدونکو د رکسانا ځانګړي خبرونه د اختر په پورتوست نشریږي د خبرونې په دې برخه کې هم ډیره قدرمنه پښتنه میرمن تکړه شاعره مدني فعال او لیکوال سره ده چې زه ډاډه یم تاسو هغوی پیژنئ د هغوی شعرونو سره لیکنو سره پوره آشنایي لري ځکه په تېرو خپرونو کې موږ سره وه او پخپله هم پراخ شهرت لري اوږی امیل در سره ده په خپرونه کې اوږی جانې ډېر ستړي بس اختر دې مبارک نوې جامې دې مبارک مننه تاسو ته اختر مبارک کور کې ته مې اختر مبارک ټولو افغانانو ته مسلمانانو ته دغه پرتمین جشن چې نن زموږ په برخه شوی دی او دې سره سم پسرلی راغی بالکل او دوه اخترونه شو دوه جشنونه شو د مسلمانانو د افغانانو د ټولو هغه بشریت چې د دې ځمکې پر مخ د دې ښکلي ژوند بخونکي ستوري پر مخ ژوند کوي لکه چې وایي اختر خو لویه خوشحالي ده چې ټول یاران یو بل ته غېږې ورکوینه او بیا ورسره پسرلی راغی چې وایي خاوند بیا د پسرلی کو د وچه ډاګه د لونګو بوی راځي نه نو هیله مند یم چې افغانان بیا خوشحالي او خوشحالیانې ولري
بالکل. او بجان زه هم تاسو تسلمی شو ایم په خیر راغله اختر مو مبارک شه. خدای وکړي چې ښه اختر مو پیل کړی اوسي. که تاسو وای چې دې اختر ته مو څه آمادګی نیولې وه، څه ځانګړې آمادګي، ځکه روژه هم په پسرلي کې راغله او نوی کال هم تیر شو، نو یو څه تفاوت سره اختر راغی، نو څه آمادګي هم نیولې وه دې اختر ته؟ نو خورکی می فوزی جان آمادگیان خو ټول خلق نیسی د اختر د پاره د حتمی خبره ده دا که وګړي کونه وړي اغه آمادگیان مثلا لکه کی کلچا او چمیوا او نکریزی او زوانانو د پاره ماشومان د پاره جامی او د اختر ته د څو جوړه جامی کړی دي کرشتیا درته ویم یو جوړه کوي یو جوړه دې کړې ده او معمول لا په ټول یو جوړ کلی کې راکسان چې دوه درې جوړه کوي نو هغه بیا استثنا دي کنه وګړي کم دي خلک دومره خو زه وایم د کالا یو نم ډیر د زړه خوشحالي ډیره مهمه ده چې د انسان زړه تازه خوشحاله هر ورځ انسان ته اختر ده همدغه د اختر ورځې د خدای ستاسو په ژوند کې ډیرې کې د وګړي شعرونه ما ته دومره ځانګړي او دومره خوندور دي چې نو غواړم ورسره نورې خبرې کوم صرف غواړم یو بل شعر درنه واورم سمه ده خو زه نن د سعود صاحب یو نظم تاسو ته وایم چې ډېر زما خوښ شوی دی دا د لمبو شاته ولاړه جینۍ دا د لمبو شاته ولاړه جینۍ غزل هم لیکي او پخلی هم کوي ماشاءالله اور د رڼا نساګري زده کړې شغلې ناسې او لوګۍ هم کوي د تمبو مخې ته پرده زوړنده او په کوڅه کې ماشومان په جنگ دي نن په راډیو کې تبصرې کېدلې چا سره بیا خپل ګاونډیان په جنگ دي ناڅاپه مور په جنۍ غږ وکړلو پخلي نه پسته بیا جامې ووینځه اوس په سادر اوس به ټغر چټل کړي دغه ماشوم للک پی ووینځه دا سر خوړلی کتابچه دې پرېږده د دې د لاسه د دنیا هیروي کله دې مالګه په ډوډۍ کې نه وي کله کټوۍ کې مساله ډېره وي دا د لمبو شاته ولاړه جینۍ غزل هم لیکي او پخلی هم کوي د اور لمبو نه هم مخ نه اړوي او خپلې مور ته سپیناوی هم کوي وایي زما په کتابچه کې څه دي وایي زما په کتابچه کې څه دي بس خو امید او انتظار د سبا پرېږده چې اوښکې امیلونه کړمه پرېږده چې اوښکې امیلونه کړمه سترګې به وپیم په تار د سبا بیا به زما پرده کې پټې هیلې د دې لمبو غوندې سپرغۍ وساتي بیا به د خپل وجود اعلان وکړمه او دا غزل به مې ژوندۍ وساتي ماشاءالله څومره ښایسته واقعا لکه څنګه چې ما وخته یادونه وکړه د وګۍ هر شعر ضرور خامخا به یو پیغام لري او یو خاص مطلب به لري لکه دلته د یو پښتنې جنۍ ځوان دې راخیستی ده چې هغه علاوه په دې چې لیکنه کوي هغه علاوه په دې چې مثلا خپل احساس په د قلم په ژبه باندې بیانوي هغه د هغه سره د کور کار د کورنۍ د غړو مسؤلیت او همداسې حتی په دې کې یادونه شوې د مور خبرې چې کله نا کله په تنده لهجه کې انسان جلکیانو ته کوي هم راخیستل شوي دي نو تاوان چې ده دا ظریفه لیکنې ظریف ذهن غواړي وګۍ او څومره وخت کېږي چې ته داسې ظریفه لیکنې شعرونه لیکې لیکم شعر خو زه فکر کوم چې ډېر د پخوانه مې اصلا خو تعلیمي رشته مې ادبیات نه و خو ما د ادبیات سره ډېر زیاته علاقه مندي درلوده د ادبیاتو البته د پښتو ادبیاتو او دري ادبیاتو په آسمان کې ډېرې ښځې وې خو هغوی چا نه پېژندلې ځکه چې دا ټولنه داسې نه وه چې دوی ومني خوس د دې وخت د برکته چې میرمن ادبی کلتوري بهیر راغې یعنی پستیج په سر به نو وار نو چې نجونې شیرونه به ویلې او نجونې لیکنه وکړې نجونې کتابونه چاپ شو آثار چاپ شو دا لوی انقلاب و بالکل بالکل طبعا اغلی عامل ډېر ښایسته لاسته راوړنې لرئ خبرې به البته نورې هم پرې وکړو په دې شاعري باندې راځه یوه جالبه خاطره راته ووایي د نامزادۍ د دورې متاسفانه د دې تجربې نه لرم خو د دوستانو
ډیر د خوشحالي ځای چې تمه لري چې څوک ورته جوړي راوړي او دا یاد کې که کم وي که زیات وي زه فکر کوم که یو د ګل یوه دسته هم وي زه فکر کوم دقیقا مقابل لوري بالکل تمن دا ډېر خو زه دا هغه احساس ده او قدر ده په رښتینې معنا خو مثلا د جلکیانو ته چې دوی توفه وړي یا دغه جوړه ور وړي څه یې ورته وایي داسې ور وړي د دې خو اصلي معنا دا نه ده چې دا مثلا یا دې ته په رښتیا میوه ور وړي چې دوی په کور کې خو داسې نه ده نو خدای نه خاصه میوه نه سه خو میوه خو ضرور سته خو دې دپاره چې دې نجلۍ ته د قدر په سترګه ګوري د احساس ورته لري نو طبعا دا ډېر ښه ده او هغه نجلۍ مسؤوله ده دې ته چې دې ته به د احترام په سترګه ګوري د قدر په سترګه به ګوري او طبعا دا به نیک فارمانه نیسي. زه فرشتې جانې که اجازه زه غواړم ښاغلي امیل ته ووایم چې ما فرشتې دپاره په دې اختر کې څه اخترای موږ ته په نظر کې لري ځکه ما فرشته اخترای غواړم وړو مقصد اختره غواړي زه شیر غواړم ها او سمه ده ما شیر به ما د دې دوړو اختره یې یو انتخابي شیر به ویم وې زړه کې خوې اوس میرګو کې اوسې واه زړه کې خوې اوس میرګو کې اوسې ته می زیګر ته می مغزو کې اوسې ماشاءالله ته خبر زه به دې په یاد یم که نه ته مې د ژوند ټولو شیبو کې اوسې هر څه به هیر کړم تا به هیره نه کړم ته مې په خیال او خاطرو کې اوسې او امیل خو ستا د دیدن تږي نه ده ته یې د سترګو په لیمو کې اوسې زه خو ریښتیا که درته لیدونکو ځای او ګویبل سره یې څومره غږېږي شعرونه راته ووایي او زه واورم مخکېد خپرونې نه وګی ته وویل ما نه خوښېږي ډېر پوښتنې در نه وکړم یا داسې په نورو خبرو فقط ما ته شعرونه ووایه زه غواړم ورته لیدو نور دا خاندي ډېره مننه کوم وګی جانې واقعا خپرونه درسره ډېر مننه کوم ستاسو هم ډېره مننه کوم چې دا تر دې دمه زموږ خپرونه ګورئ د خپرونې په دې برخه کې هم یو لنډ نشاندمه لرو وروسته له دمې د خپرونې په بله برخه کې وګورئ څوک میلمه راسره ده او ستاسو دپاره کومې ډلۍ ګانې لري د خپرونې تر پای لیدونکي اوسئ او زموږ ملتیا مه هیروئ اوس هم یو لنډ نشاندمه تا سخر اغلاس او ستړي مې سوایم کوچنی اختر مو ډیر زیات مبارک سه د خبرونه په دې برخه کې هم دوا قدرمنه محترمه پیغله او د سپیغله چې لاس راولن ډیر زیات لري په خبرونه کې را سره دې زموږ اختر به دوی سره لرنګ نسیم فرزانه مدد خبریاله ته وم داسې صدف سنگری هم د مکتب خون کېده د ټول سره خبرې تر لرو فرزانه جان ډیر ستړي مې اختر دې مبارک نو جامې دې مبارک سه تاست هم مننه به نام تویی که پژواک صدایت رایحه عشق است تویی که یک گوشه از نگاهت تمام هستیم را به سجده شیر بندگی میکشاند درود سلام خدمت شما و بیننده های عزیز اید شما و اید بیننده های عزیز همچنان مبارک بسیار تشکر و لباس های شما همچنان خیلی زیبا و مبارک تن باشه بسیار تشکر سلامت باشی عزیز و همچنان صدف جان خیلی خوش آمدی برنامه عیدت مبارک لباس هایت مبارک خوش باشین جشن تقرب عاشقان جشن عشق و همدلی اول بر شما و همچنان برای بیننده های عزیز تبریک باشه خرسند هستم از اینکه در این برنامه با شما گردنده های موفق خوش کلام و خوش لباس بسیار تشکر دارم سلامت باشین بسیار تشکر وزای په پایله کې د دین راته وای تاسو ټول فرزان جان غوړم لمړی کې د تانه پښتنه کوم اختر دې څنګه را پیل ک د لمړی دې چې وکړ بیا ورسته پر لا پسې لا غټ غټ کارونه دي دقیقا زمان که روز اول ایت میشه مخصوصا دختر خانمایی که کلان خانه هستن مسئولیت پذیر خانه هستن کوشش میکنن سفره عید آماده بسازن و کوشش میکنن که آمد مهمان ها را بگیرن و با اونا یک تعارف بکنن اوزا غوانم ات صدف جان از خودت پرسان بکنم ازی که خودت همی رسم رواج ایت که دخترانه که از دکه ما شما که زیادر مثلا خینه است و چوری است و لباس جور کردن از فیشن کردن صورت از کدام شو زیادر دوست داری زیادر انجام میدید اید در مجموع خودتان هم خود گفتین دخترها علاقه مندی دارن به همش ما هم خینه هم چوری پشتن دوست دارم چون همی ایت وقتش از دگه این همی وقتش از گفته خودت باز بخصوص میتونی خینه کنی؟ نه خیر
تو شب هیچ کدوم ما نمیتونیم خیلی دوستایی که دیگه ما رو که خینه کنه یا بیان یک کار کنیم از رو سابق کمی کنه نیم مثلا دوستایی خدا یک تک دوستی خواهی تخپل لاسون رو سره کول کنه تمام شمه کرد صدف جانی دقیقا بنگلی یا چوال و سرسنگ علاقه نیست بیا مثلا تو مونگ تا بنگلی و چه سنگ خوخی دی کنه چوری انداخته با ما چوری بندازی علاقه من نیزه از خوش داری زود میپوشی با ما اگه چوری اندازی دستان باشه چرا نه حتما بندازم وقتا یک میخوایم یک بازی اجرا کنیم صحیح مثلا احتمالا ما میگم خودت کدام رنگ دوست داری خودت شما هم دوباره ما بگوین صحیح درست به نظر ما خودت رنگ سرخ بسیار دوست داری تمام رنگ ها رو دوست دارم ولی مشابهش هست و قدر زیاد نه نداری خودم گاهی اوقات هیچ قدر با چی هست ضعیف از پیشگویی های گاهی اوقات خوشمه اما در عموم نه و ما فکر میکنم که صدف رنگ زرد بسیار دوست داره شما یعنی اید که اصلا ایدی که سابق گذشته یعنی از ایدای سابق در کدام چیزش یعنی زیاد دخ شده این میخواییم که یعنی بازم تکرار شده یعنی ایدای سابق که بوده وقت در اید سابق همگی ما خانواده ما یعنی از خود ما اگر بگویم همگی ما بودیم و مو حال حوال صمیمیت ما زیاد بود. آلی کلگی مسافر شده خانه قسم خالیگک شده. از به او خاطر چند نفر ماندین؟ چند نفر بودین؟ با نام خدا 13 نفر بودیم. حالا 6-7 نفر زیاد نماندیم. تماما مسافر شده. باز آلی که خانه که ایت میشه یک رقم احساسشان میشه که جایشان خالی است. طبعا دیگه. و ما پشتمو حال هوای سابق زیاد دق شده. و خودت صدف جان پناهشون به خدا از مسافرین آه توکلشون به خدا در سابق پشتم صمیمیت ها دق شدیم صمیمیت بیشتر بود ولی حال صمیمیت کمتر شده دیگه راستیم او به یزبن چی بسیار خف است ما خوب وقت وقتانه خدا رو واش لرو کنم چې کله واړو بیا یو خدا و دغه اخترای بم سی غخته د ماما نه کاکا نه ما خلاص شرمیدو بنه وس شرمی گو ز شرمی گم ستنه غواړم او یو چې دا کورونه دا ویلو کنه مثلا میوه شي نه نغوي خو ماما ګانو د بیا اوس مثلا نو پیګم لا ولی دایسته دي په خبر سره یو کوم څه نو نو غواړو نه راکې مونته او یو هغه په کورونو ته بسیتللو کنه په میوه میوه پسې او ماشومان به ټول یو ځای کېدل مثلا لس نجونې 15 نجونې به ټول یو ځای سوي الکان جلا جلا یعنی ماشومان جلا جلا ټول بتلل د خلکو کورونو ته تا باندې چا به پولۍ ورته ورکولې چا به میوه چهارمغز به ډېر زیات ورکول درته نو بیا به چهارمغز وړدو ټول هغه خو موډو کنه چهارمغز وړ اوس ماشومان چېرته میوه قبلوي چې ته قبلی ورته مخې کې وای پیسې نه قبلی اوس دومره ځي نه دلته دلته خارونو کې خو ما نه دلیلي خو په کلیو کې اوس هم ځي او هغه ډېر ښه ده شما یو څه زه غواړم د مېلمنو نه زموږ پوښتنه وکړم چې په دې اختر کې عیده که امسال است و تا فعلا که گذشته یک مقدار دیگه شما کارهای را انجام دادین خو انجام دادین کارهای را که میخواین انجام بدین چی است؟ کارهای را که میخواییم انجام بدیم رفتن به خانه قارب نزدیک است که تا هنوز نرفتیم من میخواییم اونجا برم خیلی خوب از دخترها 7 روز هستید شما چون یاد یادت به خدمتی که وقت فریمان داریم زیاد وقت داریم ما میتونیم از ایمونگ خز اختر کنه لکه دریم پینزه مختر نه بعد ایمونگ اختر خود لا بیا نو تر غټ اختر پوری ایمونگ اختر ها ولی رو تر لو اختر پوری واخد صدف جان ما هم قسم که فرزانه جان گفت بعضی جای مونده که باید برم و بعضی از دوستای مسکو بیت مهمانشان بکنم که نیامدن دیگه دیر خدا دغه نسیم جان خب د دې شي چې شي به کوي کوم کارونه دکړي کوم بابا لدی کوي چې شي نه دکړي هیڅ شي نه دکړي ما اقدر اتا دوستای ما رو خینه نکردیم تا بالا اتا چوری نه انداختیم و همه ما منتظر شما بودیم یعنی هر چهار ما پرزنتر ها کسی خب ما برتن بندازیم شما بر ما بنوزید و یکی که امید است جمعی که باشنی باز بسیار مثلا مزه میده باشنی باز مثلا توکی پاکی رکالی و دنجون و بنداری به اغاز سیدیر زیاد خون که صحیح خب صدف جان شما گفتین که شما استاد هستین دیگه کدام وقت قسم شده که امی والدین آماده باشن شکایت کرده باشن در دفتر که شما یعنی طفلای ما رو میزنین کدام وقت این رقم شده خب هیچ تو اتفاق نفتاده که استاد درس بتا هیچ شکایتی نیایه ولی من از میتود استفاده میکنم که هیچ شکایتی بر من نیایه و اکثریت اوقات بعض وقتا که شاگردای ما شوخی میکنن که اونا رو بعض وقتا جزا میتون باز خانه که میرن میگن ما شوخی کردیم که استاد ما با ما جزا داد باید نمیگن خدا خدا دست اعتراف کی بیا کنه بنی بنده خود تو کدام وقت فکر نکردم خوشا اتفاق افتیده کدام شاگرد بر خود ایدی داده باشه نه هیچ وقت نشده نه شاگردا کجا ایدی میتن تا خوشان نخواین الله ما خود آقا دوری خوب مون تری کردی مکتب گفتم مکتب که تو دیر زیاد شوخی ورانی کنه با ما خود شاگردای میدی هستن دا ډیره ښه خبر ده کنه دومره مهربان او استادان دی خدای تعالی ډیر کی زموږ په وطن کې ځکه ډیر زیات اړتیا ده د دوی لپاره او تاسو ډیر مننه کوم چې راغلی خبرونه ته کور مو ده د اختر مبارکي تاسو ته یو ځل بیا وایم کورم ودان
ولیدونکو تاسو هم ډیره مننه کوم د کوچنی اختر مبارکي درته یو ځل بیا ډیره وایم او وسم دی ویلندې د می وره رسیدلې لنډه د ماخلو ورسله د مین د خبرین بل وخت کې څوک راسره دی لیدونکو وسه اختر خو بیا په کلی راغه اختر خو بیا په کلی راغه د مسافر په کې نشته نصیبونه بیا د هم ټول مسافر خويندورونو ته د کوچنی اختر مبارکي وړاندې کوم چې دوی د هواد نلري دي خامخا به د اختر انتظار او باسي او په تمه وي او په دغه برخه کې هم یو درنه ملمنه موږ سره ده کې د فرشته جان ته معرفي کې او ولی نه پوسټر کوم د فوزي جان د خبرونو په دې برخه کې موږ سره ډیره تکړه خبریاله واقعا د دوی لستراولنې د سټایل ورډ یو داسې د اختر په پاره هم له دوی سره خبرې اترې ولرو شازیه کرمی رساله د خبرونو کې شازیه جان ډیره ستړي مې اختر د مبارک منځونه او روزه عبادتونه دي قبول تشکر زنده باشین در قدم نخست ما هم سلام تقدیم میکنم خدمت شما و بیننده های عزیز و در قدم دوم هم ما هم بر شما عید تبریک میگم امید که یک عید خوب و خوش داشته باشین و عید بیننده های عزیز هم مبارک باشه و آرزو دارم که یک عید باشه که آغاز خوشی ها برشان باشه ان شاء الله الله امین از مونږ هم دا دعا کوو ان شاء الله چې همداسي به موسیګم له خیر ان شاء الله ورسله دین تاسو هم مثبت فکر وکړو او داسي وګرنئ چې د ژوند هر ورځ به یو نوې خوښي تاسو ټول ته دربخي شازیه جان اید تاییدم چطور میگذره؟ والا اید تاییدم بسیار خوب میگذره چون که در جمع فامیل میباشیم و به دیدن دوستا و اقارب میریم عموما اید بسیار خوب میگذره و تا این دم هم بسیار خوب گذشته شازیه جان من برات اید تبریکی میگم خوش آمدی به برنامه ما لباسای مقبولتان تبریک چقدر کالای مقبول پوشیده لباسای گندبانی بسیار زیاد شده و خوش آدم هر روز میبینم و تنها یادم لباسای جدید و دیزاین های نو برند های نو میپوشم میشه شازیه جان بگویی که روز اول عید چگونه سپری کردی کجا رفتی در قدم اول به احترام کیها رفتی و قرار است میزبان باشی انوزم یا مهمان باشی یا فرار میکنی نمیخوای میزبان باشی در خانه قسم که همه ما میفهمیم روز اول عید خو دخترها بسیار زیاد در خانه مصروف میباشن تا ای که برن به دیدن اقارب و یا دوستای خود خب روز اول عید را در خانه سپری کردیم و آمادگی گرفتیم و عید مبارکی همراه فامیل کردیم و در جمع نشستیم و از اون لحظات خود لذت بردیم ایدی جمع کردی یا نکردی؟ والا بر ما کسی ایدیام نمیده قدر خو اگر ایدیام بگیریم از برادرم یا از پدرم میگیریم دیگه نو دغه راتوه شازیه جان تا چه ډیر خوخیږي په دې د فیشن پر شاینو کې من دا نه کریزی دی بنگړی دی فیشن د جامې هم خینه کردن خوشم میاد و هم چوری پوشیدن لباس های فیشنی و استایلیک میگن دو زارم که بپوشم خو زه وایم کنه شازیه اما نو جلی څنګه جلی به چې مثلا هغه نه کریزی خوخ نه کی بنگړی هغه مې پختر ما باید تو شایسته و سخن شی خواهد چه دستی بینه ولی غمانو چه خیلی تجلی اما بعضی ها اصلا خینه را دوست ندارن بخاطر امون رنگش وقتی که یک روز یا دو روز بگذره باز خراب میشه رنگش از خود شایسته وای چه زمانه مثلا گوتی نخوخیگی بنگلی می نخوخیگی گوشواری می نخوخیگی وای دیر کم مصرف ایم من والا دا زه ایران پاتې کېږم ته غري ما ایران می ورم چې ما خو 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 وجود میاره و دوست داره که آدم ادامه بده با هم دیگر جمع شن هم قسم میکنن هم خینه میکنن هم یک چیز رو یاد میگیرن کس خینه رو یاد نداشته باشه باز عموما که کس باش خینه کنه کم یاد هم میگیره خو این چیز است نه که چقدر تمرین میکنی میمانی با یک کس اونم قضیات یاد میگیری دوست جان اجازه دیزم یا سوال پختنا کنم شازیه جان میشه که از خاطرات بسیار جالب تا بر ما قصه کنی که ما هم یک ساعت خنده کنیم اختر که سیما جان هم خدا نقاش هستن حال اونا زوز خینه رو مندازه میشه که شما یگان خاطر جالب تانه بگوین که یه خاطر جالب که همیشه هم دخانان بالا خنده میکنن و خودم هم زیاد خودم خنده میگیریم چون که خورد که بودم و ما زیاد میشه میدم که برم پیش کس برشان سلام بتم و عید تبریکی بتم یکی از ایدا بودن که امیمشان آمده بود من به خاطر سلام علیکی پیشان نرفتم ایدام برشان تبریکی ندادم خب باز امروز روز مادر ما پرسان کردن که کجا هست شازیه بازو گفته بود که در دهلیز است او آمده بود که دروازه رو طرف من تیلا میکرد من طرف از این تیلا میکرد میگه که بیا که ایدی کنیم من میگم که من نیستم در خانه چقدر خاطره جالبه او کسایی که از هم دیگر خفه هستن ما باید زود نقشم بندازم که نان اونا پیش میکشم
او کسایی که از همدیگر خفه هستن پیامتان چی هستن؟ باید در عید امرای یکی دیگه عید مبارکی کنن یا نه یک قسم خفه باشن؟ دقیقا قسم که از دین ما هم معلوم دار است وقتی که یک نفر سی روز از دیگر خود خفه باشن باز اینا یعنی گناهکار میشن پس خوب است که بیشتر از همدیگر خفه نباشیم و عید را بهانه قرار داده با همدیگر آشتی کنیم و خوش زندگی کنیم و نظرتان رو میشه بگین در رابطه با نقش که سیما جان انداخته و شایسته جان چه قسم پیش رفتن پیدا؟ ما توقع که سیما تمام نقاشه رو زیر سوال نبره نگو مایی دیر از شما از دو بسیار زیاد مقبول معلوم میشه از اینا زیاد ظریف کاری داره از ما باش انوز تمام نشده از ما انوز در نقشه کشی اونا زیاد کلان انداختن اینا هم بسیار کچه کالی دیم را خیرین کرو شایستی نه نمیدی خیرین کرو خورده چه ده بگره کالی دیش مکه دغه د شایسته زغلم یو پښتنه در نو کوم بله مهرباني د دلیل سیستان نه فیش د مثلا بنگړی نه کریزی ګوشوري د شین نه خوخیږي د ماشوم ته به هم نسی وکنه دا کوم دلیل لري چې اوس نه خوخیږي فرشته جان د څه دی چې موږ هټول وخت یعنی په دفتر کې تیر شوی دی نو زما خپل شخصي نظر باندې په دفتر کې دغه بنگړی د بنگ نه ګوتمۍ نکروزی ما تخپل شخص اند ما خپل لنظره خدخ کاری نو کیدای شي د ډیر انجینر کې اتا د همغه نظر نه چې اتا ودون ته هم زما ځکه ټول ورځ دفتر کې یو واده شي یو غش بیا وخت نه پیدا کیږي چې هغه نه کیدای شي د یګانه دلیل هم دا یو نو چې کله کور کې نفر اوسي لکه څه وخت هم ځان د پاره ورکړي کنه نکروزی واچي او هم داسې بنګړي په لاس باندې کی ځکه دا ټول دس انجینر کوي باندې چې هغه خوښ نکړي شایسته په نکریزو باندې دونه سختي کوي لکه صحیح اچوا دومره په ځیرکۍ باندې نکریزو باندې دونه سختي کوي نمکه خایسته نقش درته وایي وایي د دانو فوزیان که ته وایي چې خایسته اوسې خو خایسته دومره په سختۍ نکریزو باندې سختي خبره داسې ده چې د ما خو له کم وخت واده کیږي کنه د ما حق چې باید تاسو ماته نکریزو اچولي خو ته نګدې ته چې د ما نو فکر راځي چې درته اوس کې تاسو ماته اوس کې د اوس خو اختر د اوس خو هیڅ کوم ممانعت نشته راځو نسال از زیاده په کې د چا شمو اچو تاسو وګورئ چې اوس بیبی شازیه جان از ما چه قسم شد؟ شما نشان دیدید شما؟ از اینا بسیار خرد است و از اونا از دور که میبینیم بسیار زیاد مقبول مال میشه. میتونین از نزدیک هم ببینید. ایزر در ما از اونا به خاطر که از دور هم جذابیت داره. ماشاءالله نقاشای ما تام بازار آمدن. ماری تمایلی وای نقاشان سیدی دیر خنقشه چای کرد. ما کچ نه جور کردی لپاره نخ کاری ورتا. زه وایم د دې ښکلا دومره مهمه نه ده خو په دې نکریزو پرنګ کې هغه مینه پرته یې کنه صمیمیت پروت دی د خورلنو ترمنځ د خویندو ترمنځ یې کوم دوی دغه کوي یو بل ته یې دا نقشونه اچوي اصلي معنا یې زه سوچ کوم دا ده کنه نو بغیر دغه نه داسې هغه که ستاسو په خوښه دومره یعنې په عامه اصطلاح ښایسته یې نه دا دومره مهمه مسله نه ده کنه تا مخکې یادونه وکړه وایي نکریزي ځکه د چا نه خوښېږي فکر کوم فوزي ویلې اول ورځو کې رنګ ډېر ښایسته تازه وي بیا وروسته وروسته کې رنګ خرابېږي کنه زه هم هغه یو دوه ورځې ښایست یې ارزي نو په دې باندې سي هم هغه بدرنګي هم لبې چا شي نه خوښېږي کولی شي چې تازه یې کړي دو دو ورځې بعد را تازه کوي که نه اوس خو نکریزي اسانه دي هغه پخوا وختونو کې بخوایه نکریزي په پښو به یې هم لګولی په لاسو به یې هم لګولی اوس خو اسانه دي مثلا چې نقش ضعیفه شي کولی شي بېرته یې تیز کړي که نه هو که څوک ډېر علاقه لري لکه زه غواړم د شازیه جانې نه پوښتنه کوم شازیه جانې اخترونه طبعا تېرېږي او موږ او تاسو په بېلابېلو اخترونو کې که نه بېلابېل خاطرات هم د دوی په وینا له ځانه سره لرو ستاسو دپاره دا سږنی اختر هغه څه چې تاسو نه وي پکې ترسره کړل په نورو اخترونو کې هم نه وکړي هغه څه ایده که در یعنی تجربه که در ای داشتم این بود که عموما در بسیاری از خانه هایی که ما میریم یعنی میرفتیم و همچنان دوستای ما اقارب ما ما و خاله ما وقت که بود که امی پسر و دختر خاله ما اینجا بوده که ما زیاد جمع ما جمع بود امال نیستن و امی بر ما بسیار تغییرات آورده و جمع ما را بسیار خورتر ساخته از خاطر بله شازیه جان اتاسو طول به مرسته به من غار شازیه جان سره یوگی مکو زوایم گیم تا وقت نست متاسفانه د خبرو وخت پوره تا نو دا گیم بروس د برنامه نو کومه تاسو خپل خو یو هم دا گیم خبرون نو روس تاور سره نو خو وخت نشته خو زه دا ول د خبرو نو روس تاسو منته دوه سر غولین زه د تاسو ټولو ډیره سیات مننه نو کوم شازیه جان استادی ر مننه نو کوم سره خبرون تا اختر دی بیام درته مبارک تاسو تنجو نو ډیر سیات اختر مبارک او زمنګ د ټولو میلمانو دی ډیر سیات کور ودانی سره غل زمنګ خبرون ته لیدونکو استاد سوام ډیره بننه چې د خبرون لیدونکو وي ته دمه تر سباش
پیز یو زل بیاستاسو درانه خدمت که ازری گول اخفلو درانو همکارانو و میلمانو سرطاسو طول پلو یو بخون که خدای سپارم اخفلو دواغانو که منگوی ستای علام مال خوشحال اختر اختر ما یو زل بیا هم مبارک.